السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. عزتمندو، په کوټ کې د جیدات په تنازع سره د یو کور شپږ کسان قتل شول. دا ټول په خپلو کې تره زامن او ترګان څخه تره زامن وو. دا جیدات د مخکې کلونو نه شاړ پروت دی او په دې جیدات باندې مشرانو جرګه وکړه چې دا تقسیم شي. دا جیدات تقسیم کو د هر یو کس شپږ جریبه ورسېدل. په دې فیصله باندې څه کسان خپه لاړل چې شپږ جریبه کم ده. په سبا باندې هغه څخه تره زامنو د نورو نه شپږ کسان وویشتل. ډېر بېدردۍ سره یې قتل کړل. اوس مشران ډېر زیات خپه دي او غوسه دي. دوی نه معاف کوي. مشران وایي چې مونږ انصاف غواړو. دا مجرمان دي زر تر زره ګرفتار شي او دا دې پانسي کړلی شي، ځکه چې دوی ډېر زیات ظلم کړی دی. دا څومره د افسوس خبره ده چې په یو ورځ باندې یو مخبري ته شپږ کسان وړلی کېږي. دا څومره د افسوس خبره ده. د دوی په کور والا باندې به څه تېرېږي. مشران خو وایي مونږ یې نه معاف کوو، دا دې ګرفتار شي او پانسي دې کړلی شي. پولیس کوشش کوي چې دا ګرفتار کړي، خو هغوی لا بېدرکه دي. حقه ځمکه او خپل کورونه یې ورته پرېښودل او لاړل وتښتېدل. دوی په دې ځمکه باندې صبر کړی او اوس په دا غم نه و. مشران ډېر زیات غوسه دي او هغوی یې نه معاف کوي. هغوی وایي دا دې پانسي کړلی شي. دومره ظلم خو څوک نه کوي. دومره ظلم څوک پردوس هم نه کوي چې دوی د خپلو سره وکړو. مشران یې اوس نه معاف کوي. هغوی وایي چې دوی دې پانسي کړلی شي. دا وه زموږ نننی ویډیو. که دا ویډیو هم خوښ شوي زموږ روشني کلیک سبسکرایب کړئ او بره ټلی نشان ووهئ. نورو معلومات دپاره به زموږ ویډیو تاسو ته ډېره په اسانتیا سره راځي. والسلام.